سلامونه په لندن کې د بی بی سی پښتو ټلویزیون د خبرونه ته خراغلی له هر څه مخکې د خبرونو سرټکی امریکا وایي باور دی چې د شمالي افریقا یو تر ټولو خطرناک اورپکی مختار بل مختار لیبیا کې وجل دی. پر افغان اقتصاد بحث او د سوداګرو اندېښنې د بی بی سی آزاده جرګې څیړي. او د ټکنالوژۍ له ډګره داسې بایسکل چې پیډل پکې ښایي کوم رول ونه لري کلیک کې به یې له نورو خبرونو سره وګورو. جوړ په خیر پیل نن له شمالي افریقا کوو. د امریکا د دفاع وزارت یو ویاند ویلي باوري دی چې د دې اونۍ پیل کې د هیواد یوه هوایي برید کې مختار بل مختار وژل شوی دی. د لیبیا ختیځ کې د اسلام پال اورپکو مشر و او فکر کېږي چې په 2013 کال کې په الجزایر کې د غازو پر یوې بټۍ د برید امر کړی و چې د ګڼ شمېر بهرنیانو په ګډون پکې 40 کسان وژل شوي وو. مختار بل مختار په شمالي افریقا کې تر ټولو خطرناک اورپکی له ډېرې مودې راهیسې لټون پسې روان و، خو بالاخر د شنبې په شپه د لیبیا په شمال ختیځ ښار تبروک کې امریکایي جټ الوتکو پرې بمونه وورول. پنټاګان ماموریت بریالی بللی دی، خو اول یې دا تایید نه کړه چې بالمختار رښتیا وژل شوی که نه. په 1921 کال کې الجزایر کې زیږیدلی او وروسته په 1991 کال کې د شوروي پر ضد د جګړې لپاره افغانستان ته لاړ. هلته یې له القاعدې سره خپل لومړني تماسونه ټینګ کړل او ادا یې کوله چې همالته یې یوه سترګه هم له لاسه ورکړه. 1993 کال کې الجزایر ته ستون شو او بالاخره هغې ډلې سره یو ځای شو چې وروسته په اسلامي مغرب کې القاعده وبلل شوه. هلته یې د ښاغلي مالبرا لقب وګاټه، ځکه په نیمه صحرا کې یې سګرټ قاچاقول چې په سیمه کې د خپلو بریدونو مالي لګښت پرې وباسي. کله چې د المغرب القاعدې وشاړه نو یوه بله ډله یې جوړه کړه، خو تر پایه یې د القاعدې ملاتړ کاوه. باور دی همده دوه کاله وړاندې د لیبیا او الجزایر پر پوله د امیناس د غازو پر بټۍ د چپاو مشري کوله. 800 کسان یې برمته کړل او 40 یې ووژل. په تیر کې هم څو ځله د ده د وژل کېدو خبرونه رارسېدلي دي، تر دې حده چې ځینو پرې د نه نیونکي نوم کېښود. د رپورټونو له مخې په 2011 کال کې د معمر قدافي د واک له پرځېدو وروسته دا لومړی ځل دی چې امریکا په لیبیا کې بمباری کوي. د نړۍ په نورو مهمو خبرونو کې د راپورونو له مخې کورد جنګیالي د سوریې شمال ختیځ کې د اسلامي دولت ډلې تر ولکې لاندې تلبیاد ښار ګوټي ختیځو څنډو ته ورننوتې دي. د اسلامي دولت ډلې د کوردي ملشي د یون تمولو په موخه هغه دوه پلونه لوزولي چې د ښار ته ورغلې لار پرې تېرېده. په تیرو څو ورځو کې زرګونه ملکیان له جګړې تښتېدلي او له ترکیې سره پر پوله راغونډ شوي وو. د ترکیې حکومت د یکشنبې په ورځ ځینو بې ځای شویو ته خپلې پولې پرانستې وې. د سودان ولسمشر عمر البشیر په داسې حال کې له جنوبي افریقا وتلی چې یو محکمه د جرمونو نړیوالې محکمې ته د سپارلو په اړه لا پریکړه کوي. ښاغلی بشیر د افریقایي ټولنې سرمشیزې کې د ګډون لپاره دغه هیواد ته ورغلی و. د جرمونو نړیوالې محکمې پر ده د جنګي جرمونو او ټول وژنې تورونه لګولي وو. د یکشنبې په ورځ د جنوبي افریقا یو محکمې د ښاغلی بشیر په اړه حکم کړی و، تر هغه چې دا قضیه نه وي غوسه شوې له دې هیواده دې نه وځي. په جورجیا کې د هغو 12 کسانو پر مرګ یو ورځنی ویر کیږي چې په پلازمینه تبلیسی کې د شنبې یکشنبې ورځو سیلابونو کې مړه شوي وو. دغو سیلابونو د ښار ژوبڼ هم لاندې کړی چې له امله یې لسګونه خطرناک ژوي خوشې شوي او پر لارو کوڅو کې ګرځي. ځینو په ډزو وژل شوي، خو د نامعلوم شمیر خوشې شویو زمریانو، پلانګانو او لیوانو څرک لا تر اوسه نه دی لګېدلی. د جنوبي کوریا پوځ وایي د شمالي کوریا او سرتیری په ختیځ ګونګون ولایت کې پر پوله د تیرېدو له یوې لارې وراوښتی دی. دغه سرتیری چې زلمی بلل شوی د دواړو هیوادونو ترمنځ له پولې په پښو اوښتی دی. د پیښې له امله ډزې نه دي تبادله شوی او سرتیری اوس د جنوبي کوریا په بند کې دی. پولې اوږدو سیمه چې ځواکمنه ساتنه کېږي د سرتیرو تیښته پکې ډېره کمه کېږي. کابل کې ولسی جرګې د سګریټو پر وارداتو د مالیې لګولو وړاندیز تصویب کړی چې له مخې به یې اوس افغانستان ته له واردېدونکو سګریټو 100% کې لوړه ګمرکي مالیه اخیستل کېږي. د ولسی جرګې د روغتیا، ځوانانو او سپورټ کمیسیون وایي هر کال د څه د پاسه 2 میلیارد ډالرو په ارزښت سګریټ افغانستان ته وړل کېږي. د دغه نوي قانون په تصویب سره باور داري چې د بیې لوړېدو سره به یې د څه کوونکو شمېر هم کم شي. له دې وړاندې افغان حکومت په سګریټو ځایونو په سرپټو ځایونو کې پر سګریټ څکاوي بندیز لګولی و. بیا هم افغانستان کې چارواکي وایي د تېرې لسیزې د اقتصاد بهیر به یې راکابو کوي چې دوی
به بندوبار بللی بولی. دا خبره په داسې وخت کې چې د اقتصادي بې ثباتۍ له اړخه سوداګر ناکراره دي، ورستر بلې بیکاري زیاتیږي، پانګوال په تیښته او پراختیایي پروژې هم په کمېدو دي. د بی بی سي آزاد جرګې داوار افغان اقتصاد شنل چې نجمه ځلای ریپورټ راکوي. لس کاله وړاندې هیله کېده چې د نړیوالو پر مټ به افغان پرځېدلی اقتصاد راپورته شي. د نړۍ ډېرې پیسې د هېواد ته راوړل شوې. یوه موده وروسته داسې ګڼل کېده چې ګواکې هر څه سم دي، خو دا دی لس کاله وروسته حکومت چې کنګالې خزانې ته ناست دی، نو د ولسي وګړو چاره به کله ښه وي؟ په هلمند کې چې فابریکې شته خو په دا دیارلس کلونو کې جوړې نه شوې، نو زه غواړم چې د نوي حکومت به دغه فابریکې جوړې کړي. او په دې فابریکه کې تقریبا 15,000 نفر کار کولی شي، خو اوس پیلا 1,500 نفر کار کوي. دلته ګڼو کمپنیو په خورا بیړه خورې وری چارې روانې کړې، خو دې ته پام نه و چې هر ګام دې له ارزونې سره پورته شي، ځکه خو اوس د ډېرو برخلیک په دولارې کې ښکاري او لامل یې دا ګڼل کېږي چې د اقتصادي ودې معلوم تعریف نه و. سوداګر اندېښمن دي چې شوې پانګونه هم ورو ورو له دې هېواده په وتو ده. په امنیتي حالاتو کې خو کوم ژور بدلون په تیر او نن کې نه لیدل کېږي، نو خبره څه ده؟ زمون قوانین دومره سخت دي چې د افغانستان هیڅ سرمایدار څو چې د دنیا سرمایدار د سرمایه گذاری نشي کولی. زمونږ قوانین ګوره، یو جریب زمکه چې ته چاته ورکې ټول خلک داسې فکر کوي چې ملي خیانت وشو. حال دا ده چې په دوبۍ کې همداستا افغانانو ته 40,000 جریبه ځمکه ورکړل شوې ده د 100 کالو دپاره. خو حکومت وایي اندېښنې تر دې کچې نه دي چې وطن د ناورین پلو ته بوزي. نوې ادارې د چارو د سمون لپاره پلان جوړ کړی. د افغانستان د اقتصاد وزیر د ډاډ یوه بیلګه وړاندې کوي. پلانونه چې اعلان شوي دي د 100 ورځو دپاره، دوی کې دا بندونه، نهرونه او نور بنسټیز پروژې پکې شته دي، او 100 ورځو وروسته ټول وزرا خپل د ملت په مخ خپله دستاوردونه اعلانوي او ملت به قضاوت کوي چې دوی کار کړی دي که نه. د افغانستان پر اقتصاد د امنیت او سیاسي ثبات اغیز څرګند دی، نو ځکه خو حکومت دغه اړخ ته تر نورو برخو لومړیتوب ورکوي. نجمه زلا، بی بی سي، کابل. بیا هم په سیمه کې تمیږو، خو له ډیورین کرښې بله غاړه لغ رئیس چې د پاکستان پاوځ په شمالي وزیرستان کې د اورپاکو پر وړاندې پوځي عملیات پیل کړي اوس یو کال تیریږي. پوځ وایي څه د پاسه 2,200 داسې کسان یې وژلي چې دوی وایي ترهګر بریدونه یې پلانول. خو د دغو پوځي عملیاتو له امله 8,000 خلک هم بې کوره شوي چې اوس د ډیورین دواړه غاړې د بېلابېلو سیمو کمپونو کې اوسیږي. بی بی سي په بنو کې د دغو کډوالو یوه کمپ ته ورغلې وه. په ټولګي کې ناسته ده، د انګریزي ژبې څو کلمې تکراروي. سګ د 9 کلنې حلیمې ټولګیوالو لپاره ستونزمن کال و. کورنۍ د شمالي وزیرستان له جګړې تښتیدلې. حلیمه د 9 ماشومانو نه یوه ده چې له 1 کال راهیسې کله چې پوځي عملیات پیل شول د خپلو کورنۍ سره په دې پنډغالي کې اوسیږي. خو دا حالت یې د کور له شرایطو ډېر توپیر لري. دلته فارغ شریږي کنه، کاروبار نشته. هلته مې کاروبار کوو، الحمدلله. پرچون دوکانداري مو وه، مصالحه فروش مو، پرچون سامان وسره دا بچونې د کاري ممپلي چڼې واهره واهره دا سامان ورسره هغې باندې وختري مې کوله کنه. هغې سره خوشحال وه، وطن زندگی خو ډېره خو صحیح ده کنه. او دلته خو مې سپری ده، بنو ده، کیمپ ایریا ده، مسافری او کاروبار نشته. وطن میرلی خو ډېر صحیح زندگی وا، خو بس صبر به کوو ځکه چې د الله طرف نه دا راغلی د عام مونږ سره نه شي ویلی دلته. او دلته بیا الحمدلله خوشحالی دمره چې مونږ ته الله پاک دمره کور را کړی دی دلته. شمالي وزیرستان د پاکستان او افغان طالبانو د لوی مرکز په نوم پیژندل شوی. له ډېرې مودې راهیسې پر پاکستان فشار دی چې اورپکی وتنبوي، خو وروسته له هغې چې د پاکستان طالبانو د دې هېواد د کراچۍ پر هوایي ډګر یرغل وکړ پوځي عملیات پیل شول. د پاکستان پوځ وایي په تیر کال کې 2,700 اورپکي وژلي، خو ځینې نیوکې کوي چې د طالبانو د مشرتابه ډېر شمېر خوندي دی. طالبان ښایي ځپل شوي وي، خو ماته یې نه ده خوړلې.
د پاکستان د طالبانو تحریک د سیمې ډیر ازمکه په ولکه کې نه لري او د روزنې کمپونه آزاد نشي چلولی. دا د پوز لاسته راوړنه ده، خو بیا هم کار پاتې دی. حلیمه وایي په شمالي وزیرستان کې خپل کله یادیږي، خو د جګړې دوام دا کېږدی په کور بدله کړي. د لوبو سپورت خبرونو کې لومړی کرکټ ته ورځو چې استرالیا پکې ویسټ انډیز ته په 208 منډو کلک گزار ورکړی او په دې ټیسټ لوبه کې په بری په 2-0 د دې لړۍ ګټلو سره د فرانک وریل اتلولي هم وساتله. بل پلو بنگلاديش په فتلا کې د هند پر وړاندې لوبه برابره کړې ده او نیوزیلند بیا انګلستان ته په 3 وکټو ماتې ورکولو درېمه نړیواله یو ورځنۍ لوبه ګټلې او د 5 لوبو لړۍ کې ورسره 2-1 مخکې دی. فوټبال کې بیا د ښځو نړیواله تلولۍ کې د شنبې او یکشنبې پر ورځو ډېرې لوبې وشوې. جنوبي کوریا پرون له کوسټاریکا سره 2-2 برابره کړه. د شنبې په ورځ کولومبیا فرانسې ته 2-0 ماتې ورکړه، برازیل له اسپانیا 1-0 وګټله او انګلستان بیا مکسیکو ته 2-1 ماته ورکړه. سویس په خو ډېرو ګولونو له اکوادوره 10-1 وګټله. نن بیا آج ساحل د ناروې پر وړاندې لوبیږي او تایلند د جرمني پر وړاندې د لوبې ډګر ته وځي. بیا هم فوټبال خو د نارینه و چې روسیې پکې د اروپا 2018 کال اتلولۍ لپاره غوراوي لوبه کې گزار خوړلې او د یکشنبې په ورځ 3-1 لوبه وبایلله. انګلستان سلووینیا ته په 3-2 ماتې د پرله پسې بریو خپل ریکارډ ساتلی دی. سویډن چې مونتینوګرو ته 3-1 ماته ورکړه په ګروپ جی کې پر 2 ځای دی. په داسې حال کې چې اسپانیا له بیلاروس نه په 1-0 ګټلو په ګروپ سی کې پر 2 ځای ده. د ساینس او ټکنالوژۍ تازه پنځونې او پرمختګونه د نننۍ یا د دې اونۍ ټولګه کلیک کې ګورو. د ناسا د توغونکو الې ازموینه ناکامه شوه. مخه یې دا وه چې د پراشوټ په مرسته له فضا ځمکې ته د الوتنې سفر مطالعه کړي. هیله دا وه چې یوه ورځ به دا تخنیک پر مریخ په کراره د بیړیو د ښکته کولو لپاره وکارول شي او په همدې په هغه پراشوټ پسې لټون روان دی چې په هوا کې له شلېدو سره مقاومت ولري. تېره اونۍ اپل د موسیقۍ اورېدو د پیرنې یو نوی سیستم اعلان کړ. په اپل موزیک کې به د سندرو او موسیقۍ ویډیوګانو او 24 ساعته نړیواله راډیو هم شامله وي چې له لارې به یې هنرمندان وکولی شي خپلې ناخپرې شوې سندرې او نور مواد خپاره کړي. موخه یې دا ده چې هغه 800 میلیونه کسان په نښه کړي چې له وړاندې آیټیونز کاروي. دا نو سپاټیفای ته ورته کمپنیو ته لویه ننګونه ده. په بیټری چلیدونکي بایسکلونه یا برېښنایي بایسکل په دې وروستیو کې مخ په ډېرې دودي. په دې بایسکل کې پایډل ټول کار ورکوي، زنځیر نه لري او بیټری ده چې څرخوي. خو ستونزه هم لري، کله چې بیټری خلاصه شي نو تاسې به هم ورسره ایسار وئ. او تر ټولو لنده جایزه د امریکا ستانفورد پوهنتون ته ورسېده چې د اوبو کمپیوټر یې جوړ کړی دی. دا د فیرو مایع څاڅکي کاروي. مانا مقناطیسي ذرات چې د انسان په لاس جوړ شوي سرکټ باندې خوځیږي. خو باور به مو نه شي چې دا کمپیوټر هر هغه څه کولی شي چې عادي کمپیوټرونه یې کوي. یوازینی منفي اړخ یې دا دی چې تر عادي کمپیوټر ډېر ورو دی. د خبرونه پای شیبو کې بیا دلته برېټانیا کې ځینې داسې انځورونه ګورو چې د ماګناکارټا تړون پر لاسلیک 800 کاله تیریږي. یو داسې سند چې د نړۍ لروبر د اوسنۍ دیموکراسۍ مهم حقونه یې وړاندې کړي وو. نن د ورځې لومړیو کې د برېټانیا ملکه د لندن لویدیس کې هغه ځای کې د یاد لمانځلو ته ورغلې وه چې د برېټانیا پاچا جان پکې په 1215 کال کې دغه مشهور سند لاسلیک کړی و. دا خبری خبرونه مو همدلته پای ته رسیږي. زموږ دا نور خبرونه د 24 ساعتونو لپاره زموږ پر پاڼه کتلی شئ. bbc.pashto.com خبرونه مو نن همدومره. تر بلې مو الله مالشه.